بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته د پښتو وزيپی دي یوټوب چینل مې نوالو کتن کورونو او خويندو الله تعالی مو هميشه د پاره خوشحاله تر تازه کامياب او کمران ساته الله تعالی مو درغم او مصيبت او درد په منو په حفاظت کې ساته الله تعالی مو د جون او د زړټول ارمانونه پوره ک زمي عزتمن او ان د یو نو او خاص وزيپی سره ست په خدمت کې حاضر يم او دا وزي په زمي عزتمن د الله اکبر وزيپا عزتمنو چې لچا حاجتونونه پوره کیږي اغه دي همنن دا وزي پوږي ان شاء الله الله جل جلاله به حاجت پوره کیږي هر قسم حاجت چوي الله رب العزت په ان شاء الله د دې وظیبي په برکت پوره کی او دغه شانتي عزتمنو دچا مشکلات وي مشکلات په الله تعالی حل کی او پریشانې په الله تعالی ختمې کی عزتمنو په خپل الله باندې په خپل رب باندې باور او اعتماد او یقین کول به کار دي په بل سیس باندې یقین کول نري پکار او وظیفه چېコマンドاز مې عزتمن دو وظیفه ته کې نو یقین په وظی페 نه کې بلکې یقین په الله باندې کې وظیفه یو ذریعہ ده د الله رب العزت نه لغوخته بس نور یقین مت په خپل رب باندې کې په الله باندې په یقین کې الله رب العزت پرې مسائل حل کوي مشکلات پرې الله تعالی ختم کوي او د غشن پریشانۍ پرې هم الله تعالی ختم کوي چې کومه حاجتون وي الله رب العزت په دره ان شاء الله پوره کوي او زما عزتمن دو د هرې وظیفه د لپاره مخیم تاسو ته ما ویلو چې داګه د دا لپاره شرایط وي او د دیو دپی دی د لپاره شرط چې ګم دې 15 وخت د مص په باندې دا چې 15 وخت د مص په باندې به ضروری کې کچر د 15 وخت د مص په باندې نه کین بیا پوزي په پو باندې ځان مستړی غوا نه لوازه مې عزت مند زان د حرام نه هم ساته بل مسلمان ته د ضرر او زیان رسولو د تکلیف رسولو نه چې ګم دې ځان منګه د دین زانو ساته بل مسلمان ته تکلیف مور کوا امر وظیفه پر ځای باندې او نه چې د 10 په لاسو چې به سره چې د بل مسلمان ته تکلیف مور کوا دا مل او دا وظیپو کا سچ حق هر قسم حاجت پی الله رب العزت پی دا انشاء الله پورا کی او دې رضایت اسانه وظیپرا دا وظیپرا الله اکبر وظیپرا الله اکبر وظیپات مې عزتمن دو اکثر بعد کسان وې یار مونږ وظیپو کړل لیکن زمون کارو نشو اګه وندي مو کړل دغه کارو شو ما کړل زمون کارو نشو نو تمه عزتمن دو د کم شرایط چېو دا غیم خیال ساته او ور سره ور سره د الفاظو د صحیح اداګي خیال ساته لکه الله باز خلک کوئی الله اکبر باز خلک چې دینو الله اکبر وي باز خلک څنګه وي باز خلک څنګه وي نو الفاظ او ادايګي صحیح کوي لکه داسې وي الله اکبر اکبر بنوي بلکې اکبر بوای کله چې اکبر وي نو د دې مانم غلطه شو الفاظ غلط شو سره غلط, غلط غلط شو نو کتاب ووځي په باندې ځانستړی کونې صفه دیونه کړله په دیو ځواندي الله اکبر وای اکبر مو وای او ما هو اکبر وای بلکه الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر, اکبر په دې طریقه باندې ووظیفه کوي ازمای زتمن دو خه آسان وظیفه را وظیفه دا سره زمای زتمن دو پرې کیچا خبره تریکولې شی بالکل کوولې شی هیڅ سم معنی تی نشته ر او دغه شانته بسره پورس کې دغه تعداد پوره کول دي پاول <سؤال> اور اسماني زمو عزت مند کوم اور اسماني چې ستا خو خوي وظیفه شروع کړي شروع کولای شي لیکن که زیارت پاول اسماني دا وظیفه شروع کړي د جمهوریت پاول اسماني مازی خلکو د پنځم بو وي نو په دغه اور اسماني د وظیفه شروع کول د ډیر زیاته بهتروي کچرتہ په دغه اور اسماني نوي جمعه پاول شروع کړي یا د هفته پاول زینخاري پاول اسماني شروع کړي هم کولای شي سمونه دې نشتا لیکن کچرتہ چې جمهوریت پاول اسماني دا وظیفه شروع کړي ډیر زیاته ګټه به ورکی نو یو لس پری بدرو چری بو او بیا به سمو عزت مندو الله اکبر الله اکبر ویل شروع کی او دغه تر نور پریوتو پوری یو لزر پری برابره نور پریوتو پوری یو لزر پری الله اکبر الله اکبر دا, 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 دا پورا کی بیا دغه شانتی ازمای زتمن دو اخر کی بیا درو شریف اور اس پریو وایا او نمازی خبردار چې خبره تر پکې کوله شي سم مانیا ته نشتا په سبا ورسبانی اثر کې درو شریف وای لز پری او دغه شانتی بیا الله اکبر وظیفه شروع کا دا پورا کا ا دا پورا لذر پیری دغه شانتی زمای عزتمن دو بیا په دریمه اورز باندې نه هپيري د روح شريف وایا او نه حضرت پیري الله <سؤال> اکبر وایا اخيره کې چې دې نوبيا نه هپيري د روح شريف وایا دغه شانتی بیا په بل اورز باندې اته پیري د روح شريف اته زره پیري الله اکبر په بل اورز باندې و پیري د روح شريف او و زره پیري الله اکبر داغه شانتی پرې طریقه باندې زر زر پیری براکه میږي په اخیره ورزمانه به زمای زتمن دوسرب زر پیری پاتې شي الله اکبر ویل نو په اخیره ورز بھیو پیری درو چیرې په او زر پیری به الله اکبر ویې چې کله دې زر پیری الله اکبر وی داغه نه بعد به زمای زتمن دو بیا درو چیرې په دغه ورزماني تره پکارداری چې خپل وسم مطابق سه صدقه ورکي معمولې صدقه ورک کا هم کافي دا د ماچس ډبې شو یا د مال گی او ته له پونه شولا یا بلداس شیش شو چې هغه د انسان ضرورتсыз وي دا غي صدقو کا او دا شانتي دوا غوړه دعا کې خپل حاجت خپل مشکل مهدا کې چې الله سما دغه حاجت ته دغه مشکل دی ته پره کوم کې ذات یا الله تره مشکلات حل کوم کې ذات زماره مشکلات حل کا زماره حاجت دې پوره کا دغه دعا غوړه ان شاء الله زمو عزتمن دو دا یو لس ورځې وځي پتا سوکله یو لس ورځې عمل مو کو الله رب العزت پستا سو حاجتونو پوره کې او ستاسو پریشانه او مشکلات په الله تعالی ختم کی عزتمنو الله تعالی هميشه د پاره خوشاله تر تازه کامیاب او باد ساته منګلې اجازه تر کې ملاوي ګبراتلونکو د لوی پی ویډیو کی دلوی اللہ پہ امان